السلام علیکم ګرانو کتونکو پروگرام کې تاسو ټول ته هرکلی وایم زم لایبه حسین او ما سره دی شیف نو شیروان امید لرم تاسو ټول به بالکل ٹھیک ٹھاک او خیر خیریت سره به او امید لرم چې اختر به تاسو ډیر په خوګه او ډیر په خوشاله سره تیر کړی خوګ اختر دی او ډیر په خوګه او خوشاله سره به منځلی وي نن چې کوم دی زموږ پروگرام کې هم موږ ریسیپیز چې کوم دی تاسو پردې سي تیار کړی چې پکې خوګه هم شامل ده نو نو شیروان به تاسو کو چې نن زموږ په پروگرام کې سره ریسیپی ده نن چې موږ چکن بریانی پخو چکن بریانی او یو موږ پخو شیر خورما شیر خورما شیر خورما دغه رنگدار منچي رنگارنګ منچي چکن دی تاسو ګدا دا چولی د دې ته موږ د دې کیسه خاصیت دي چې موږ شیر خورما د دې شیر خورما خدای چې شیر خو یغه ته کنه اصل کې شیر وی کجورو دار کجورو هغه کنه دغه کجوري بس دې د وجه ته شیر خورما وی او چې هغه پکې نه چونه بیا ساده دا بس دا منچي د شیر خورما دا دې شم شیر خورما دې کنه خیر نن زموږ ډیش چکن دی شیر خورما دې اور د دې موږ څنګه د دې موږ څه ساتو ها ګرام کتون کو د تاسو ریسیپی نوٹ کې داخو ما یو لیټر پیغ شتو کنه اې کې مې چې کم دی نو یو پیکټ چې کم دی دا سویانی پیکټ هغه شتو کنه ما یو نه لکم لکه دا پورا پیکټ تاسو نه شم تاسو په مرضی خو لکه ما یو نه کم هغه شته تقریبا سلوره مې سره هغه هغه شته دا پیکټ هغه دا چکن څنګه او هغه یې شه په اې کې مې دا هغه واچولو او دا ضرور پخېږي بعد په نړۍ ورو پخېږي چې کله دا پخې شي د کې ملاتې چولي یو څه دا مې چې لګي سختي نه دي دا لګي سختي او په نړۍ ورو په خو دا ورو نه پښتون بس ډایرکټ نه نه ډایرکټ بچو دا موږ ډایرکټ بده کې الالچې پاوډر مې چولي دي او اثر به یو د چې کم دي نو برفیان پیس چولي دي او دا به چې او په مې چولي دي او چې موږ د کې اخر کې چو او د کې موږ جلی سره موږ دا خو نه جلی سره نه جلی نه بغیر بغیر دا سم مزار اجي ور سره موږ سره زموږ بلش چکن بریانی چکن بریانی خګرام کته چکن بریانی خو ډیر اسانه خو بیا تاسو نوٹ کړئ ما غشتو دو درمیانه پیاز می غشتو همې په شمه کوکینګ یو پیاله شمه کوکینګ اول می غشتو اې کې می چکم دینو یو ټیبل سپون اوګا درک پیسټ واغشتو اې کې می دی پیاز واچولو چې کله غ فرای شو او دا سو فرای شي نو چې دی اې کې می لګ شنه بو واچولې دې کې می چکم دینو زبر دا چوما بریانی پاوډر مساله بریانی مساله سپایسي تاسو خپل مطابق اډ کوئ چې بریانی خو سپایسي خونته بالکل زموږ په پروګرام کې نن یو ډیر خولي ملمه هم دی چې کوم سوشل اکټیویست ته فلاحي کارونه کوي خو دې فلاحي کارونو خو بل شي سوشل اکټیویست چې څوک فلاحي کارونه کوي خو د دې په کار کې خاصیت دا دی چې د خپل فلاحي کارونو سره سره خلکو ته لیګل اویرنس هم ورکړي نو موږ سره موجود دی خیسته رحمان السلام علیکم وعلیکم السلام ډیره مهرباني د وی ټی خیبر د ټولو تنظیمي چې تاسو نن ماته بلنه راکړې ده او تاسو ماشاءالله په دې خولي پروګرام کې زدلته کې ناشته ډیره مننه ډیره مننه چې تاسو موږ خپل قیمتي وخت راکو مره ته وای څنګه تاسو اختر مو څنګه تیر شو الحمدلله اختر خو د همیشه په شان د ټولو ورځې او ټول وختونه د الله پاک دی او چې کله موږ د اختر خو د خوشاله خبره کوو کې نن چې هم ډیره زیاته مزیداری او خبره ده چې هر وخت په جوړ کې د انسانيت درد او جذبه لرل پکار دی عظیم صوفی شاعر رحمان بابا فرمای کر د ګلو کچې سیمه د گلزار شي از غیمه کر په خپو کې بده خار شو ته چې بل په غشول هسې پويشه چې همدا غشه بستا په لور گزار شو کوې مکه نه د بل سړی په لار کې چرېستا باد د کوې په غاړه لار شي نو د خو جذبو سره هر لازه خسته ده ډیر خلک دی کنه چې د مستقبل پلانینګ کې چې منصوبه بندي کې چې زبا ډیر پیسې ګټم ډیر وسیلې به ما سره نو په وسیلو باندې جون نه خسته کیږي په کلی سوچ باندې جون خسته کیږي یعنی کلی خبره ده یو سړی سره سیکل لے یو سړی سره چې کم دی د یو خوب ګرینډي گاډې دی ور سره نو هغه سیکل والا سړی خوشاله پدې باندې وي چې دا سوچ مثبتي او کدی دی ګرینډي والا سوچ مثبت نه نو دی اچري خوشاله دی نشي دی به همیشه چې کم دی د ناشکرې आवाज کوي نو ځکه بار بار موږ ته دې خبرې تلکین نو خبرو ممکن چې تاسو شکرم کوي او د نورو انسانانو فکرو مم کوي نو بیا به تاسو په خپل ملاري اساني کې استاد چې خپل البم کولیو خسته جی نو تاسو اختر اون تاسو پختر کیسه سوکړل په عمومي توګه چې ظاهره خبره ده چې زه یو سوشل ورکر سره سره زه د یو ریډیو براډکاسټر هم یم یعنی مطلب دا چې ریډیو سټیشن باندې زه کار کوم او کوشش زما دا وي چې الته کې څنګه تاسو خبرو کې یو خو سوشل ورک دی چې پریکټیکلی خلق پخپل د خپل جیب نه یا د نور ملګرو نه چې کم دی وسیلې راغونډي او دغه په ذریعہ د نور مرسته کوي زما کوشش دا وی چې زه په معاشره کې یا زما چې کم اوریدونکو دي یا ما سره کم کنسرن خلق دي یا زما د چاپیریال خلق دي چې ما سره پیژنګلو ده نو زه به مچا خلکو ته زدا سه سوچ ورکم چې تاسو ځان نه مشران وی غن چې مړګي دړ یا شل گیدړ م جوړوي بلکې ځان نظمري جوړ کړي چې هغه پخپلوم خوري او په نور باندې هم خوري
نو د اختر په ورځو کې مونږ چې څنګه اختر تیر شونه په وړو کې اختر کې مو په هر اختر کې زما دا کوشش یا چې کله مونږ داسې د خوشاله ورځي یا عام ورځي څنګه چې مول چې ما د پاره یا یو خل انسان د پاره هر یو لازم چې کم دی د الله پاک یو نعمت ته نو زه دا کوشش کوم چې خلکو ته اویرنس ورکم شعور او پوهه ورته ورکم په عمومي توګه زمونږ په ملک کې یو ارتقای عمل شروع دی ظاهره خبره ده ترقی پذیر ملک دی نو په دې کې وخت په وخت باندې مختلف قانون سازی کیږي اگر قوانین باندې که خلک ځان پوی کې نو غی ته به اچری جتنی چای چا تلا سونی سی او دا حکم هم دی یا دا د خبره تعریف او ستاینه هم شوی دا چې پاسنه یعنی ورکړی والا لاس کم دی دا د لاندینی یا اغستو والا لاس نه ډیر زیات غوره او بهتر دی نو زما مقصد دی چې خلکو ته د خبره شعور او بیداری را پیدا کما چې په زیاده دي چې تاسو بل چا نه غوښتنه کوي یا تاسو په خپلو شته وسیلو کې خوشحالي کې نو د دې چل ورته زده کوم هغه چل داسې دی لکه اوس د مثال په تور مونږ په عمومي توګه وګورو نو زمونږ چې کوم کور وي نو پای کې مونږ هیڅ چری په تربیت باندې سوچ نه کوو دې خبرو ته مونږ کتابي خبرې وایو یا ورته نصیحتي خبرې وایو چې مونږ خپل ماشومان په دې خبره پوهیږو چې بچې کله په یو کمره کې کارپیټ پروت وي یا درای پروت وي نو خپلې چپلې به دغه کمرې نه بهر وباسي دا اوس نن سبا یو ټرند جوړ شوی دی مشرانو هم چې کم دی په کارپیټ یا په درای باندې چې دی سره مشران چې څه کوي نو ماشومان کوي ماشومان کوي بل دا دی چې زه خلکو ته دې خبرې اوبیر نه سول کوم چې تاسو عمومي تور باندې زه خپل چاپیریال کې وینم چې کم غریب خلک یې اغي به د نشې توکو استعمال کوي سیګریټ بمز کې او دغه شان نورې نشې باندې زینو هم نه غستل غواړم بیا په عوامي مقاماتو باندې دې نشه کوي نو یو خدا دې چې په عوامي مقاماتو نشې کولو سره تاسو خپل د پېپړو یا د خپل بدن نقصان خو کیږي خو د هغه پېپړو نه وته ښالوږي تاسو په چاپیریال کې په نورو خلکو باندې پروزي نو هغه سره 50 یا 60 یا 100 خلک مفتو کې چې کم به متاثر شي او دومره هدا پورې متاثر شي چې هغه لوګي تاسو د پېپړو نه وته نو که تاسو کې کم مرز یا نورو ته منتقل شي نو دا به ما چې یو سړی د دې خبرې جړه جاړي چې زه غریب یم نو هغه دې په دې خبره باندې غور او فکر وکړي چې زما عمل څه دی ځکه چې د مونږ د عمل نتیجه زموږ د حالاتو په صورت کې راځي یعنی دا یو ساده خبره ده که زوز د مثال په تور د شیشې د لوخې ده کدا زه خپل سر د پاس ولم واپس بم دا زما په سر راځي که زه ګل د خپل سر د پاس ولم ګل به زما په سر راځي دا که شانته سوای چې زموږ د ملک حالات یې زموږ د خلکو د عمل د خلکو په وجه باندې دي مونږ د پاکستان نه یو پاکستان زموږ نه ده بل دا چې مونږ الحمدلله اسلامي جمهوریت پاکستان کې اوسو د نورو مذهبونو او د اقلیتونو چې څومره هم دلته کې آباد دي هغه د پاره هم په زړه کې احترام لرو خو زمونږ دین چې ظاهر خبره ده اسلامي جمهوریت پاکستان د اسلام په بنیاد باندې قائم دي نو مونږ ته د خبرې حکم راکړي چې تاسو که په هر یو ملک کې یو سړی په امریکا کې موسی کې نو هغه ملک سره دی بینو کې بل دا دی چې شعوري حسد په کار دي چې مونږ ټول په دې خبره باندې پوه شو چې زمونږ د پاره اختلاف چې کم دی دا رحمت دی په زید دي چې مونږ یو بل سره داسې سخت دریس خپلو سخت موقف خپلو نه دی کول په کار بلکې په دې بنیاد باندې چې مونږ د ملک ترقی غواړو د انسانیت ترقی غواړو نو مونږ د مثبت سوچ سره او د اختلاف چې کم رائے مونږ لرو نو باید چې هغه په خولي طریقې باندې بل ملګری او ور سره د مونږ خپل کلچر چې کم دی فالو کو بالکل ظاهر خبره ده بلکې ژوندۍ اوساتو زمونږ ګوري کپڑے جامې زمونږ پیزار زمونږ چې کم دی خبرې زمونږ د ناشته پاسته انداز اقبال ہوئی چھ افراد کے ہاتھوں میں اقوام کی تقدیر ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ اور بیا فرمائی فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں دد بدا سے شیرو نے دچ پدے کہ د جون ٹولا فلسفہ پٹا پڑا تھا ہمدا شانتی در رحمان بابا دا دو شیرو نے دری شیرو نے موویل خبر دادا چھ معاشرہ افراد جوڑئی مطلب خلق را غونډ شي اغي او معاشره جوړي نو د اغي چې سکی اغه دغه معاشره اصل شکل به دنیا ته پډاګه کوي یعنی مطلب دا دغه زخه خبره کوم یا خناسته پاسته کوم نو اغي بمونیت باندې زخه په جنگلو زماوي ډیر خوله خبره تاسو کوو ډیر خوله ډیسکشن روان دي خو اوس چې کم دی یو دمه ټایم شوی دی یو دمه واخلو ورپسې به بیا راځو جی ویلکم بیک ګرانو کتونکو ډیر خولي ډیسکشن هم روان دي زموږ ډیر خولي ګیس سره اور ور سره نن زموږ چې کوم ریسیپی دا هغه هم ډیر زیاته خولي ده نو شیروان به تاسو کو چې تر کومه پورې رسید بجی دا تم ګډ ټایم هغه ته تقریبا دا تاسو ګوره دا چې لګ نو ټینګ شي کنه او دا دې کې به موږ چې کوم دین اخر کې چینی اچو او دا منچی چې ما کلم ټرای کړی دا من همیشه سخت راغلی دي د دې سوجه ده دا تاسو تیز ور باندې پخوي کنه پتی زور دا مو پسلو انچ پیبر پسلو انچ پخوي پسلو باندې ډیر خراب دي
دا سخت به دا وی داس لګدا لګدا سه هاټ شان وی کنه خود دې هغه هم دای چې دا کلر هغه داسې کنه دا ډیر سخت نه راځي دا په نری ور باندې سپخه کې بالکل به دا سخت یو منچی یو کوم ساګودانی دا همیشه منه سخت راځي دا به تاسو خساګودان لګي خوشتوي مخکې دا مخ کې چې کوم دې خوشتوي غوړي او وسره چې کوم دا بریانی تاسو تیاروي کنه دا نور ټول کار خوري رسان دي دا سالن تیارول خود دې چې کوم بیا مکسینګ دې کنه دا ډیر زیات ګران دي نو موږ به خیسته رحمان صاحب ته پوس کو تاسو څنګه کوکینګ سره مو شوق شته کنه نه الحمدلله ز د خپل کورودان سره خه پوره پوره چې کوم دی په کې مرسته کوم مرسته څه کوم بلکې زور لا په خوم نو دا ډیره زیاته خبره تاسو مطلب سی وتا خپل کورودان سره لګیا کار کوي کوکینګ وسره کوي صرف دومره دي چې د خپل سوچ زاویه بدلول دی زه په دې ډول ډیر زیات مشکور یم چې شکر دی مال خدای پاک یو خه د دنیا ته یا ژوندګې ته د کتلو یو زاویه را کړی دا دی اوس یو خبرو کوي هغه کې مې خپل فلسفه پټه ده تاسو ورته دوه چیرې د منځي زمانه سخت راځنی چې په دیمیان چې په نری گیس باندې په خوي غنه ګوري دنیا قدرت یا خالق حقيقي الله پاک د تقسیم ته یاد هغه عمل ته موږ ګورم سلولی ګریجولی کار کوي بالکل وخت د ټولو نه قیمتي سیس دی چې په کم سیس باندې زیات وخت لګي اب خپل جوړیږي دا خبره بالکل واضحه ده یعنی مطلب دا دی چې ځکه اکثر وینه مکنه ز خپل زموږ یو رندار دنو هغه پیاز داسې کټ کوي وزله کسان ته بیغمه کوي کنه زما کورودانې چې په مینه مینه باندې پیاز نری نری کټ کوي نو هغه چې کله پخلیو کې غننه دوه پخلو کې فرق وي دا به تکور کې څه مسله نه جوړي چې تاسو د خپل نه نه خو لکه مطلب زه هیته په مخامخه مې مزور ته مې چې غره وخت لبا کار لبا وخت ورکی مینا به ور سره کې هر یو کار ګوري که تاسو مثال په تور یو سویپر صفایو مم کوي غننه سیمپل کار دی چې سزا ټیکنیکل خبر نشته خو کاغه مینی سره کار کوي کنه نو خسته برازي دا موسیقي ولی په مونږه خلګي یعنی دا خبره تازه واضحه کم عمومي تور باندې کوم چې مونږه سو کم کار کوي تندیر اچولي کار کوي کنه او میوزیک والو ګورې نو هغه مونږ یو بابو ملګری هغه بزاوې چې کله تبلغه غي نه خان دي مور سره هارمونیم چې غي نه ډیر افورت سو ډیر په خوشاله ور سره نو چې کلم تاسو خپل کار په خوشاله سره کوي د زړه نه کوي په مینه کوي وخت په لګوي اب خسته راځي او کنه ته چې بس ګیس بوله لګوم مومن چې به ورواچو مونږ بس هغه به سهلي اگر زمون غنن سبا خلق دې جلباز دي څنګه ځکه نن زمون چې لکه تیز انچ وینې زر بدل تا وایي همدا څه دا د غنی چې مطلب سونه انچ لو وینې دونه خپل پخېږي څنګه تاسو خبره کوڅه تاسو خپل کور کې کوکینګ کوي کنه زمون په سوسایټي کې چې کم سړی خپل کور کې کوکینګ کوي نه دا زنانو کار دی لکه دا سړی چې کم کوي نو خلک وی چې یا خزه په زوره وره ده بنده څه قسم خبره تاسو اور خپل لغه کې کنه نه اوري او نو اپریشیټ کوي مو بالکل مثال په تور ډیر خلک مختلف دي کنه هر سړی خپل خپل سوچ دی غوښوب دا سه خبروم کینو الحمدلله زموږه کنوینسینګ پاور خدای چې په دې خبره کنوینس کوم چې نه دا سنت رسول دی جواب ورکوي او ظاهر خبره ده بل دا دی چې ګوري مثال په تور مونږ په کور کې اوسېګو نو کار کول صرف دا یې کار خونه دی کنه په عمومي تور ماته اکثر دا وي چې را د ماشومان کنه نو ماشومان هم سمبالوم زور ته بازه ټیم هم چې نه دا ماشومان په خپل سمبالو ځکه چې لګران کار دی چې کم سیزونو کې تاسو مرسته کولی شي باید چې وکړي لکه اوس مثال په تور خلق خپل کورنۍ سره مینه کوي کنه کورودان د خور د مور د مختلفو رشتې دي زمونږ کلور ده نو دا رشتې ډېرې اهمي دي ډېرې خوږې دي موږ ور سره مینه کوم نو د مینې صرف دا خو نه لکه چې زمينه کومه مینې ثبوت هم ورکول دي اوس زب څنګه خپل کورودان زه اکثر هغه ته دا مې ما او زه ایون زه دا فلسفه لرم زه مې چې دا کوم کورودان یو کنه دی من صرف پخلی کول پکاري یعنی مطلب دا نور کپڑے جام به وینځل دي د پاره کوشش سړیو کې چې بهر نه چرته کوي کنه یعنی زم کما سره وسیلې زیاتې راشي چې زه په کپڑے جام مينو وینځم لوخ هم پینو وینځم بس صرف پخلی په کوم ځکه چې هغه داسې یو کار دی چې هغه روح سره تړلې وي ډېر نږدې کنه نو خبره موږ دا کوله چې د سوسایټي کې دا ټرندینګ چې هر سړی خپل خپل سوچ لري چې یاره کار په کار دی نه دی پکا نو چې موږ د مثال په تور زمينه کومه د خپل کور ودانې سره نو کاغذ ډک بالټي کپڑے چې کم دی پاس پچت باندې خېږي نو زه دا غي نه زیات لکه الحمدلله سړی له خپل زیات قوت ورکړي نو بالټي سړی چت کې پاسو خېږي او دا ورکوټي ورکوټي دا نرتوب په دې کې محبت وسره زیاتېږي بالکل زه مې چې نرتوب په دې کې او ماشومان باندې د ډېر خو امپیکټ چې کم دی ظاهر خبره ده بیا استاد سوال چې کم دی بچي دې مغه مغز د کیسنګ چې موږ سیګریټ مثال ورکو هم دا شان تیسه اکثر په دې باندې ډېر زیات خفکیږي موږ سوسایټي کې اکثر خلک واشروم استعمال کوي دا غیر صفای خیال نه ساتي کوری واشروم کچن د ملاسته او د ناشته ځای باید چې دا مکمل صفاو مم وي او دې طرف ته پوره پوره سړې پام درنو کی چې پاره کې اس قسم له د هایجین چې کم دی مسله مم وي نو کدا سړې له غوند کوشش کین نو اس قسمه مسله ناراضي اکثر مونږ د سکول یا د استادانو نه د خبرې توقع کوو چې به زمونږ بچي تربیت کوي دا خپل کور کې د مور پلار یا چې کوم مشران وي دا غینه ماشومان بهترینه درسګاه خپل کور دی
او خپل سوچ خپل د سوچ زاویه یا جونته د کتو زاویه مونږ خولي کو دا ټول سیزونه ډیر زیات مزیدار او خسته وي. ها جی نور تاسو چې کوم دي څنګه خبرو کښته سو سري لیګل اویرنس هم ورکوي نو تاسو څنګه لګی چې مونږ په سوسایټي کې د اویرنس څونه ضرورت دی او بیا مطلب دا چې مونږ څنګه خلک اویر کو چې هغه صرف هغه او رینا ګوري نه بلکې هغه پریکټیکلی کوي هم هغه کار نو د دې لپاره چې کوم دي تاسو کار کوي یا نه وړو کې شانت مثال در کوم په اختر کې عمومي طور باندې مونږ د تجارت کوونکو نه ګیله کوو غواړو چې کم په بازار کې مونږ کپڑا جامه اخلو یا څه سامان دې نه اخلو اینه ګیله مونږ چې را دي ته دي چې کم دې بتمیزي کوي یا دي چې کم دې ګران سودا خرڅي یا چې کم دې سیز واپس نه اخلي د دې لپاره د خیبر پښتونخوا حکومت چونکی څنګه مختلف کمیشن جوړ کړي وخت په قانون سازي کېږي په صوبایي سملې کې آر ٹی آئی کمیشن جوڑ شوی دے رائٹ ٹو انفارمیشن کمیشن ٹھیک شو جائے کہ سمر معلومات تاسو د کمی منصوبی متعلق اخلی اغستے شي د جګړو د جنگ کولو ضرورت نشته رائٹ ٹو سروسز کمیشن جوړ دے چې تاسو لاړ شي کم سروس تاسو ته په متعلق وخت کې نه ملاوي دغه متعلق تاسو کمپلینټ کولی شي باقاعده جرمانه به تاسو لاړ هغه عہدیدار درکې سمر سرکاري عہدیداران چې کم دي دا زموږ د ټیکس په پیسو باندې چې کم دي خپل کاروزیار تر سره کوي نو اوس دغه قانون هم دی د تلسیمیا متعلق یو قانون جوړ دی چې د چونکه مختلف خلق ماینر او میجر دي کنه د تلسیمیا نو چې دوه ماینر ملو شي نو هغه یو میجر ماشوم زی ګولې شي یعنی 25% چانسز دی نو چې کله تلسیمیا ماشوم پیدا شي نو هغه بیا دا سی وی چې هغه ته بهر میاش وینه خېږي نو کله چې ماشومان زیږي کنو کام ورته تبا کیږي د دې متعلق خط د اختر ما خبره کوله کنزیومر رائټس پروټیکشن یعنی د صارفینو د حقوقو د تحفظ کمیشن هم جوړ دی هغه څنګه اکثر مونږ سودا واخلو تیر ورځ زر ته پریکټیکلی مثال در کوم چې اسانه شي اوریدونکو ته هم او کتونکو ته هم ایمن په دې خبره باندې اوس پوښی چې را مونږ سره به سوک دوکه دا کنه شي کولې زلاړه ما کورودانې سره مونږ یو جوړه واغسته چې کله مغه واغسته بلکې هم دا شرط ته ما جوړ کړی دی نو هغه ما بیا ویل چې زما بچی د پاره انداز یې جوړه کم هم سیم نو چې زلاړه مما ورته چیرې داسې ماته نه جوړه وړي باغره را کوي چې او دادا یو کپڑے را کراله واګه دا غیر زیاته بیکارم و رنگ یې مر سره صحیح نه میچ کیدو اچې ما یوړ نو خوندې را نه کو واپس مې ولې یوړ ما ورته چیرې مال د دا رنگ جامې را کنو ماته چې داسې خونښتا او دا نورې بدل درکم نو ما ورته چیرې ز سپینه کپڑا را نو هغه کې هغه ماته پته لګید چې دا د ټولو نه بیکاره کپڑے را له په زیات قیمت باندې را کوله نو ما ورته بس یار دا واپس واخله نو ما ته چې واپس خو د دې مارکیټ اصول نه دي ما ته د اسلامي اصول دي چې مال واپس غستل دي کمل نه تاسو دغه نه کټ کړي وي د تان نه نو ما بدل واپس کول نه خو تان نه د کټ کړي خل نه جوړه ونه واپس کوي تاسو ٹھیک شو نو هغه واپس نه کنه بزلاړه ما کنزیومر پروټیکشن چې کم رائټس کمیشن دی هغه ته مې ویل هغه باقاعده ورته نوټس جاری کو جرمانه کو ها جی جی اوس په کوم دی مونږ خبرې ډېر خوان کوي او بندوي چې ټایم ډېری پر کوم مزه کوي نو څه مونږ زو شیف طرف ته چې کومه ته لګي ऑलरेडी تیار دي شیر کور مزه وته پس مين چې وې ما شیر کور مال ऑलमोस्ट چې کومه تیار ده اخر کې تکم چینی اچو ٹھیک شو ها یو پیاله چې یو پیاله بس چینی ګران هم نه شروان سي نه دی خوګم ها ګران خو ته تاسو ته کې براون شوګر ما چول شي کنه او که څوک تاغه براغه نه دان هغه نه کې براون شو تاسو ته کې شاد ما چول شي هني دا براون شوګر تاسو خبرو کنه لکه ما ورېدلې چې کوم خلک ډایټ دغه کین اوږي براون شوګر استعمال او کني تاسو بیا ډیر زیات ډایټ کانشس ان تاسو هني استعمال هني هم خوګه دی خو لکه بیا چینو نه خدي تاسو خوراکي خوګه خوخي کنه سپایسز مخ خوخي یار زه خو تر سکون سیزونه ډیر زیات خوخم او تروش زما کور خړی ډیر زیات خوخی زه به دا وایم اکثر مته شته کې مطلب لوبیا لوبیا ها لوبیا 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 او جا نو مته سو ورته کور خې وای سو ورته لوبیا وای سو ورته شوپړ وای او شوپړ نور دي لسواتیا نو ته شوپړ وای مختلف قسم نمونه اخلي دار علاقه خپل خپل ثقافت یا خپل لفظونه دی ورته وای خو بهر زما د چټنه والا لوبیا او کټړک شینو بیا لامه زکای او بریانی می ډیر زیات خوخه ده خپل بریانی په خوم مته سره موږ نه پخلم او کنه بریانی نه خمه زدار په خولې شم بل دا چې بریانی کې دا دي چې عمومي تور باندې خلک پکې چیکنه چي کنه چرک پکې چي زه دا غوخه والا بریانی جوړه بیف بیف پلاو خاجي موږ نن تاسو سره چیکن والا پکړه خاجي تاسو چیکن والا پکړه چیکن والا لا مزه کوي پای کې زم ما لیک پیسز کې زیات استعمال شنو ډیر خوند لیک پیسز پکې چولې تاسو سره خاجي او خوګي سر مو شوق نشته او چې کله روټه اخره ما خواګه ور پسې خامہ خازه مزه کوي یعنی زګلې ونه ګرځم چې زه بخواګه چرته خلکو ته ظلم کیږي کنه چې سپای بیا خلکو چې خواګه زهره خبره ده زله الحمدلله زه هر سخرم لګل خرم او مطلب دا چې هر سخرم د ورځې ټول ورځ لګ اکثر ما ته مرګي وي چې ټول ورځ ساريږي نو خوراک څه کم دی دا خو
خپل جسم چې کوم ګوري انسان کې دوه سيزونه دی روح دی او زموږ بدن دی نو چې کوم موږ میټیریل خورو نو هغه سره زموږ بدن مضبوطی کی معنی یو پوی سړی ته پوسو کو وخت وینو چې زه خبرو کوم کنه دغه یو دمی ټایم شوی دی یو دمه واخلو کنه بیا دمی نه پسته ځنو خبرې مډې روان کوي خو دی یو دمی ټایم شوی دی چرته هم مزي موږ سره یې او خپل خپل ریسیپی او خپل خپل خبرې هم روانې دي جی ویلکم بیک کتون کو پروگرام کی چکم دے موسرا آل موزم کا یو ریسیپی تیار شو دویم بانی چکم دے نو شیروان لگیا دے خو ٹائم ہم موسرا کم دے اور ٹائم چکم دے میں نے کول کوکنگ سر چکم دے لگرانی سے کزم دے پروگرام ٹائم کم ہی اور سری کوکنگ ہم کول بھی نو اس دے کی چکم دے نو شیروان زرد ایڈ کئی خلق پکے نن سبا ڈیر ڈیفرنٹ کلر ایڈ کئی گرین شی ریڈ شی یلو شی اگا تے ملٹی کلر والا ملٹی کلر اگا ڈیر خوندم کئی ڈیر خوندے اگا سارا کیم فون کیو کتو کیم فون کئی ہا ڈیر خلے اور زیادہ تر اگا خلق تے پارے چ سوک دا پکچر زگا سٹو شو کی نی 10 منٹ پر دم کی دیو 5 منٹ پر اور دادم تے تقریبا تیار دے اور دم کے 10 سویٹ ڈش بالکل تیار چھ تا سو کر شندا بچ کم دے تا ڈبل سرو کو ما جی دا لگ تے لگ شان یخ شی کنا ڈبل سرو کو مستک شو دا بالکل دم گرے لی دا تاسو غوډې بس منچې هغه به کلکې بلی تاسو واه سختي کنه دا بالکل سختي نه دا بالکل لږ یخ شي کنه دا بس شیشې دوه کې چټي شو لیکن دا سویټ ډش تاسو څنګه خبرو کړ کنه منچې شیر قورما نو زمام چې تاسو روان بل پروګرام کې تاسو مونږ ته رسملای طریقو خای بالکل رسملای ډیر آسان ډیر آسان در رسملای دوه طریقې دي ډیر آسان نو تاسو ته ډور کې ایزی طریقې مې چې تاسو به راته خای هم ان شاء الله خپل ګیس طرف ته بزو اخه چې څنګه تاسو خبرو کا مطلب تاسو څنګه لیګل اویرنس ورکوي نو تاسو څنګه هغه خپل یو ستوري بیان کا د کپړو والا نو تا مطلب زمون کوم عام خلک ته غي نه پوه دي ایته مطلب دونه پته هم نشته او یا زیات تر خلک لسی وی مطلب چې تر مطلب ایته دا ډیر ګراند کار کاری شکایت کول او بیا چې کم دی هغه خلاف چې کله اکشن غستې کیږي نو خلکو نه دا کړه هم نه کیږي نو تاسو څنګه اوس کنزیومر رائټس حوالے سره خبرو کا نو د دې طریقې کار کتا زمون مطلب کتون کو ته او خی چې د دې طریقې کار څنګه اور مطلب خلق څنګه چې کوم دی د دې استعمال خو کولی شي ګوري د ټول نړم به خبره ده چې کم زینم تاسو سسي زخلی بای چالتن بل واخلی او قبل تاسو نه درکې داغه متعلق تاسو شکایت کنزیومر رائټس چې کوم پروټیکشن کمیشن دغه ته کولی شي اې در تدیر په اسانه سره چې کوم دی تاسو فیسیلیټیټ کوي په پیښور کې د دې چې کوم دفتر دی نو هغه پسمال انډستری کوارټ روډ کې دی په اسانه سره چې کوم دی تاسو ریټن اپلیکیشن هم ورکولی شي او آنلاین هم کولی شي ها جی آنلاین طریقې کار هم آنلاین طریقې کار انتہائی زیادہ آسان دے داغوی چکم دے خپل ویب سائٹ امشتا پا فیس بک باندے پیش تا دا کنزیومر رائٹس پروٹیکشن کمیشن پا نوم باندے نو ڈیر ایزیلی چکم دے تا سو آل تا کہ آغی تا ویلے شی و داغی با قید انسپیکٹران دی آغی گرزی مختلف وزینوں کے چاپے اومم لگئی پا خپل اومم اس دا خبر انشور کئی چھے کم زے کے اومم تا سو سا اخلی نو دا آغی رسید با اخلی لکا مطلب دا ہے کہ پائی کہ سفر کرازی کا نوستا سو دا میار مطابق نہیں نو پائی باندے ایزیلی تا سو شکایت کولے شے او دا شانتے خبر ورسارا ورسارا دا خبر رکوم دا سوشل ورک دا پارا چھے ما تا مختلف خلق دا سیو چھے اسپیشل پرسن زو دا زمشو زیلونا آغی ما تو شیر مونگ تا ویلچیرز پا کار دی نو صرف میں دم روکا چھے سوشل ویلفیر ما کمیر تا میوی لاغی ویلچیرز روڑ واقعی تے ور جی دا ډیر مطلب دا صرف یو مثال دی دا شانتی پکې سړکونه جوړول مختلف خلکو ته وړو کاروبارونه شروع کول د ریډیو په ذریعہ مانی دی کړی او چې کم مخیر یا شتمن خلک دی هغه می د کم وسیلو والا خلکو سره ملو کو کار آسان شو ٹھیک شو شیف طرف ته بزو آلموست کم دی هغه زموږ سویټ ډیش هغه سرو کړلو جی په دا تیار دی دا تاسو ګور بالکل کلر ایم ډیر زیات کولې دي تاسو ګور رنگین سوینیا هجي دي کوم ډرای فروټس هم اچولې ډرای فروټ مکس کې اچول مکس کې بادام وغیرہ مطلب تاسو خپل خوښ مطابق پکې ډرای فروټس هم اچولې شي څنګه زموږ ګیسټ خبرو کړ کنه زب تاسو دا ویل غواړم کتن کو چې اکثر مونږ دا سوچ کوو چې مطلب 2-3000 روپے د نس شکایت ضرورت ته بس نه کوو خو کوم مطلب مونږ خپل ځان له شروعاتو کو او مطلب مونږ دې ته نه ګورو چې یادي مطلب پیسې دې سری یا اغه سری او مونږ مطلب خپل رائټس مونږ خپل رائټس او پیجنو او هغه خلاف بیا خپل رائټس پر مونږ شکایت کو کمپلین کو نو دې سر بچ کم دې صرف مونږ ته نه بلکې اغه نو ټول خلکو ته کم دې اسانه شي چې کم پو هن لري یا چې کم دې سو کا چاته مطلب دونه اسانه سره مطلب اغه زم چې کم شکایت کم زیر دی آلتا چکم دی رسائی بتا گرانے وی نو تاسو کوشش کوئی چی مطلب تاسو دا حکومت کم سرویسیز دی تاسو دا پارا دا جوڑ شوی دی تاسو دا حقوق دا پارا تاسو دا دی استعمال ہو
حاجی نو نو شیروان اس لگیا دے اگر سیلڈ ہم کٹ گئی بریانی سرا بریانی سرا زما خیال رائتا ہو دا چٹنی رائتا مست ہو دا رائتا ہو چٹنی کم دے پودینی اگا کھن گئی دیر کھن کے خود سیلڈ مسل جو چلے سیلڈ کم نے لخخ گرین کاری کنا حاجی بادام جوڑو خیست رحمان سے ډیره مننه نشته زمونږ پروگرام ته رالی ډیره مهرباني او زه به یو پیغام هم ورکوم چې تازه سلاد یا سبزیان ډیره ډیره خورئ او ځکه چې مونږ څه خورو کنه هغه زمونږ په مخ باندې ظاهریږي نو کوشش کوئ چې تاسو هیلدی خوراک کوئ او د هیلدی لایف سټایل لپاره تاسو شمع او کنولا کوکینګ اویل د خپل ژوند حصہ جوړ کړئ په دې کې اخلي پخلی کوئ او د دې نه چې کوم دې مزیدار مزیدار خوراکونه ته زمونږ هم کوشش وي چې تاسو مونږ مزیدار مزیدار اخلي پخلی راوړو نو ډیره مننه تاسو زمونږ پروگرام کې شرکت وکړو موږ له خپل قیمتي ټایم راکو او دونه ګټوري خبرې مو کې ورزو امید لرم چې تاسو دې خبرو سره به ډیر خلکو ته مطلب د حقوق پته لګېدلې او ته مطلب ډیر رسائی رسیدلې وي نو تاسو ډیره زیاته مننه تاسو هم ډیره مننه کوم او باید چې دا پیغام سو پوری شي نور ته منتقل بالکل تاسو کلم یو خو پیغام اور یو خو میسج چې کوم دې تاسو رسوي هغه چې کوم دې څنګه په واتس اپ باندې نور داسې میسج تاسو فارورډ کوي کنه فنی جوکس ایکسټرا نو که تاسو کوم خو پوزېټیو میسجز وي هغه تاسو ډېر ډېر سپریډ کوي نو دا بډې رخه خبره وي دا اکثر دا چاولې نه دمو نه خټه راشي کنه چې کوم بریانی په خوګو نو کدي د پارت تاسو مونته یو اسان حل وایي چې دمو نه خټه نه راځي دا د اصل تاسو چې کوم بریانی جوړ یا شوه کنه کوشش کوي چې هغه باندې به یو بو واچوي یخ یوبو په واچو هغه کېده تاسو چا خوله نه کوي کنه خوله نه کوي یخ یوبو تاسو واچو کنه یو خدای یا به دانه دانه شي دانه دانه شي او بل دا چې هغه کېده چې یخ شي به تاسو دوباره په دم کېده کنه اه په دم نه په دم بیا خر راځي او تاسو چې ګرم ګرم سو کې کنه ایسر بیا هغه دا ځکه کم ګرمې ورو چې کنه هغه خټه خټه راځي دا جوس دا زموږ کوم دي بالکل خټه خټه نه ځخ هم لګ ټایم مسله دا لی دی دی سپایسی کنه نو که تاسو مخصوص هم کوي نو او زیاتر خلک بریانی او د دې سیزن نه بعد کوم دی کولډ ډرینګ پریفر کوي کولډ ډرینګ چې کوم دی نه بغیر بیا د دې دانه هضم کیږي دا خستر ما نه پات ساده په پرم غره لګوم واچول زموږ ګیس د پاره او یو زما لیک خوخي کنه نو دا لګوم دا واچول ته دا دا زموږ بالکل بریانی تیار نو شروان سیب ان شاء الله چې بل بل ته زین تاسو زده رس ملای طریقې څخه رس ملای دی راسان دی راسان بس دا بډی دی نه بجی دا زموږ هغه څه دا نه سکو او بالکل دا زموږ تیار شو دا زن انداز کوم دی نن زموږ ریسیپی وا چیکن بریانی ورسره شیر خورما اور وسره کولی شانتی سالاد کتونکو امید لرم تاسو به نن زمونږه ریسیپی ډیره زیاته خوښه شي وي او ان شاء الله زمونږه مخکې هم کوشش وي چې تاسو مونږه مزیدار مزیدار ریسیپیز وروړو او نو شروان تماج کم دی دا دغه کړه ډیماند چې نه ان شاء الله نیکسټ پروگرام کې مونږه رسملای طریقه هم کوي نو تاسو که زمونږه ریسیپی خوښه شي وین تاسو مونږ ته خوش شانتی فیډبیک هم راکولی شي اور فیډبیک چې کم دی ضرور راکوي چې مونږ ته پته لګي او تاسو خپل فرمایش مونږ ته ویلی شي چې لکه تاسو کوم ریسیپی از د کول غواړي ان شاء الله بل پروگرام کې به یو نوی یو مزیدار ریسیپی سره بیا راځو ترې پوری ما نو شروان ته اجازه تا کې الله پامه الله پامه